السلام علیکم دا پیغام ګرانو قدر منوکتون کو ز ساسو قربا وحید خان تاجک په پروگرام مرسته کې یو ځل بیا تاسو ته هر کلی وایم قدر منو مرسته پروگرام کې مونږ ساسو لیده کاته کو د داسې خلکو سره چې هغوی د انتهایی غربت سره مخ وي په دې حالاتو کې په دې نن وخت کې هغوی ډیر د مشکلاتو ډک ژوند کوي د خپل روزمره ژوند ضروریات ډیر زیات په مشکل سره سر کوي نن د میاګانو په کلی کې موجود یو په دې میاګانو کلی کې هم داسې یو کورنۍ موجود ده چې د هغې سربراه په پالج باندې بیمار دی د بیمارۍ نه مخکې هغه په ډیر زیات عمر یعنی ضعیف العمر دی په دغه ضعیف العمر کې هم هغه خپل محنت کو کله یو ځای کله بل ځای او خپل خاندان دپاره یې ګټه وټه کوله خو اوس ډیر وخت خوشو چې دغه بابا بیمار شوی دی په کټ باندې ملاس په کور کې پروت دی د علاج درکې هم نه لګي ورسره ورسره کورنۍ هم ډیر د مشکلاتو سره مخ ده څومره زیاتو مشکلاتو سره هغه مخ دي په دې پروګرام کې ستاسو لیده کاته کوو د دې کورنۍ سره راځي چې ورشو قدرمنو د بابا سره چې موجود یم هم دا بابا دی چې سو کلونه مخکې ورته پالت شوی دی بابا په کټ کې پروت بیمار دی د پالج تکلیف تاسو اندازه کولی شئ چې څومره سخت وي مسلسل علاج وي د علاج وس د بابا کیږي نه زامن نه لري بچی الله تعالی نه دی ورکړي او د بابا چې دنو دوه بیبیانې دي هغه ضعیفه دي سیمه کې ورسره خلق تعاون کوي خپل وس مطابق څوک د علاج دپاره څوک ورسره د خوراک دپاره تعاون کوي څوک ورله روټۍ راوړي خو بیا هم د ویل کېږي چې د بل چا د کوره د چا کور نه آبادیږي نو ډېر زیات مشکلاتو سره دوی هم مخ دي او د علاج دپاره هم چې دنو دوی ضرورت دی بابا سره خبرې اترې به کوو چې دا تکلیف ورته کله جوړ شوی څنګه جوړ شوی دی او د هغې نه مخکې د دوی څنګه حالات اوس چې د نو حالات څنګه دي کاکا جی نوم دې راته ووایه ستاسو نوم دی حمید حمید صاحب دا ته مخکې ټیک وې که څومره وخت وشو چې دا تکلیف جوړ شوی دی ما ته څه وویل چې دا درې کاله خو به کېږي او نور خو اوس د کور کې پروت یم درې کاله وشو چې تاسو دا تکلیف دی دا پالج دی که څه تکلیف دی پالج مخکې چې اول لمبر کې پالج و کمزور ہے ورنہ اس ماں کا پالج تھے پراچی میں دا سنگ تا سوتا شو چرتا رو غور زی دیا اچانک کو کسی چل شو رب رجلے ماں او کوئی زیارت سم رجلے ماں بابا وی چی باہر چرتا غور زی دلے ماں ساسو لکا دسی اچانک کنه د مخکینه بیمار وی لګ ډیر مخکینه بیمار نه ما اچانک یاد چې کله روغ وینو سکار بده کو او یې سکار نه کاوه یې هر کله ته پوسو کا چې سم شی او کار نه کاوه س روزګار دی سو روزګار یم زه پالش مالش م کول نه او په کلی کې یا بهر بدللې او کلی کې کلی کې سکار ډېر مینځه کړی او بار کراچی او چې راتلو ملګرو راته وی کاکا ته پالج شوی دی او دوه بیبیانې دي زامنې نشته بچی مطلب دا چې څوک اوس د ګټې وټې څوک زیری نشته ډېر زیات مونږ هم خپه شو دا بیخي بچی نشته که نه زامن صرف نشته زامن مې خالي نشته نونه مې دی خو واده شوي ټول شپږ بې شپږونه واده شوي هغوی د کله راضي خواله دي میاشت کې یو ځل چکر وایي دا تاسو د درېو کالو نه د دې خپلې بیمارۍ علاج کوئ
نه مخکې کوه. نو دې باندې خو ډېرې خرچه راځي، ډېرې پیسې دوایانې ګرانې شوي دي، دا تاسو پیسې څنګه برابروئ د علاج دپاره؟ یار دوست لکه څه شو دی دا یار دوست کوم دی کومک کوي. او سخوالی دې راځي؟ څنګه سخوالی ښه کېږي؟ نه ښه دې درې کاله کېدن څه وکړم. کاکاجي وایي چې چم گاون خلق را سره تعاون کوي، پیسې هم را کوي، خوراک هم را لیږي، خو بس دا ده چې دای په کې وایي چې د دې ځای خلق هم د غربت سره چې دی نو مخ دي. یو خاندان خپل ځان لپاره چې دی نو هغه خپل ضروریات نه شي پوره کولی، نو هغه به بیا چې دی نو بله څوک کې هغه ډېره همدردي وي، زړه ډېر خوږیږي، نو مشکله خو وي. بابا جی د دومره زیات مسلو سره چې دی نو مخ دي. واحد کپیلو د خپل کور چې پالش به کول او خپلې هغه رزق چې دنو پیدا کوو خپلو بیبیانو لپاره. درې کاله وشو چې پالج ورته شوی دی، اوس د علاج دپاره ورسره چې دنو هم پیسې نشته، اوس چې دنو نه کیږي. کوشش کوو چې د ابۍ سره هم لږې خبرې اترې وکړو، چونکه باباجي داسې دی چې ډېر زیات ځای په دی، هغه خبرې ډېر زیات په مشکله باندې کوي. نو لږ ابۍ ته به چې دنو پته وي چې د هغوی د کور دا ماحول څنګه روان دی، څومره په مشکله سره هغوی پیاز ټماټر آلوګان وړو غوړی چینی وغیرہ دا سیزونه چې دنو پیدا کوي، څومره زیات مشکلاتو سره مخ دي. ځکه چې بابا خو اوس پکټ شو، نو څوک دي چې هغه ورسره دا قسمت تعاون کوي. جی قدرمنو کتونکو، د ابۍ را سره ده، د بابا جی بیبی ده، د دوی سره خبرې کوو چې څومره مشکلاتو سره چې دوی مخ دي. ابۍ بابا جی سره خبرې کولې، نو هغه خو داسې ده چې لږ تکلیف دی ورته، نو خبرې ډېرې کولی نه شي، ډېر سلو خبرې کوي. تاسو دلته ژوند دی، بابا جی به تپوس له خلک راځي، سودا به لګي، ټماټر غوړي وغیرہ، دا ټول څه هر څه څنګه برابرېږي؟ څوک درله راوړي د کلي خلک کنه؟ بس ایسته دغه شان ناس یې کلی هم راباندې پام کوي، او دا خلک هم راباندې کوي، او ټول خلک یې راباندې کوي. خو موږ هغه د لوی لوی عصري ته ناست یې، چې هغه داسې ځینې لالالا راکوي چې خبر م چې نیسو. سودا کله داسې وي چې کور کې ضرورت وي، د وړو د غوړو د چینو کور کې نه چې نه راوړي، نو څنګه چاته وي ګاونډ کې چې لاړ شه او د الله په نامه مال راوړه؟ بس چې څوک چا روپۍ را کړي پکې راوړه، مر چاته مې سوال نه دی کړی، الله په نامه باندې چاله. بس هغه الله یې را کړي، د هغه ځینه چې هغه ځمکې اسمانونه پیدا کړي دي، او دا راته پروته سار لاله چا یو درې زره روپۍ لا راوړي، او سار مې چې ملګري ته لېږلي په دوه پاتو ګولو پسې علاج دپاره. او که ښه نه شو بیا بیا پېښور لا وړم، کفار چا مې وی وړ، یو څوک مې نشته د الله د ذات نه غیر. ستاسو صرف نوڼه دي؟ نوڼه مې ځي وتلي نشته، زامن نشته، بالکل نشته نشته. نو کله داسې خلک وي چې هغه نوڼه د طرفه لږ ډېر تعاون کېږي، هغه هم غریبان دي که نه؟ د بابا سره لږ ډېر تعاون کوي، غریبانان دي، خو به د پلار خفه کېږي، په ما خفه کېږي، او یوه لور مې لکه خل هغه راپسې ښار ته رالېږي، او نور هم زموږ شان غریبانان دي. لکه یوه لور مې وکړي لږه مالداره ده، نو هغه لکه هر شی رالېږي. ابۍ وایي چې یوه لور مې لږه مالداره ده، هغه راله چې دی نو هر شی رالېږي. نور ځان له دلته دا ټوله سیمه داسې ده چې غربت سره مخ ده. یو خبره زما ډېره خوښ شوې چې چاته هم نه وایم، سوال نه کوم چاته، زر روپۍ درې زر روپۍ نن چا ورکړي دي، هغه دوانو له لېږلي دي، وایي چې څه نوي کور کې، نو چاته نه وایم چې راله راوړه، بس که چا پیسې راکړي هغه ورکړم چې په دې راله راوړه. یعنی دومره خو خودي ده په دوی کې چې چاته لاس نه نیسي چې موږ چې د نو داسې قسم حالاتو سره مخ یو. ابۍ کله په خپله بیماره شوې؟ ولې زه په سترګو وسم څه نه وینم. سترګې د نږدې خړ لږ لري، او چې لرې خو خود ته نه وینم، داسې ګاون کې او داسې په ځیر کې اوس کتا مې ولیدلې، یا مې هغه هلک ولیده چې دا مې خپل دی، بچی مې دی، یا مې څه دی، نور څوک نه پېژنم، څوک نه وینم نور. نو دا خو ډاکټران وایي چې د دې علاج کېږي، د خپلو سترګو علاج راته سي پروت وي، نو زه به څه علاج وکړم؟ زما خو نور څوک نشته، خو یوازې یم په دې کور کې. بله چې ښځه غریبه خو ځان له چاړۍ بوټۍ ده،
او زه پر خپل ملمن ز پالما کلی ګارین ز کومه کلی ته پوسم ز کومه نو چې زم پر وزم دان پروتین ول ټوک نو نه نه لری لری دي او ته یوازي بيبي د د کاکا جی کنه بل ملګری ته ستیدا خو هغه غریب و امده سی ور د سی غات زاله نه زم افشان هغه خو سينو باسونه او چاړی دا چاړی ډول دا سينو مطلب دا چې خبرې نه کوي وو وو خبرې نه کوي او نورا زمنګ هغه لیا لام ستاره په لیا لام ځان سپارلې کو تاسو یې سم هغه لیا لام زمنګ یې پازات کاو تاسو ورا لګیږي چې زمنګ غوږی تا او د لیا لانه غواړم د چانه نه غواړم دا یو خبره بل چې الله تعالی د خلکو بس پته نه لې کوم تر پچې دنو سو کول ازریه جوړ کې زمنګ کیمرامین سپ ته چې دنو چا خبر را رسولې و چې په داسې ځکه یو خاندان دی او ډېر مشکلات او د سختو باوجود مونږ دلته الله تعالی را ورسولو حالانکه پوره یې راو زمونږ سره مشیار دا به څومره لري وي کم ځای کې به وي خو ابي وی چې بس الله تعالی را له تاسو را ورسولې واقع چې داسې ده الله تعالی ورله مونږ را ورسولو ابي دا راته بل وایي چې کله کاکا جی روغ نو وی چې مزدوري به مې کولې سي څومره روپۍ به پیدا کولې واقع چې شم نو کله به پنځه سال را وړې کله به څال ور څال را د مزدوري نه دي نه کړی چې دې ډېرې راوړي کو ډېرې راوړي خو جمع غریب هم کړی بس په پراتي وي هم کوټې لا ځای اغستې وي هم پټۍ اغستې وي خو څه شی نو دا غریب داسې ساده واده داسې مزدوري نه دي کړی دا کوټه چې کومه ده دا پردې ده دا د دقه میا راین اکل کې چې ناسته او هغه داسې درکړې چې کې نه پکې وو هغه زما بچی زما را ټول زما په لاس کې لوی شوي دي زما بچی زما ته ابۍ وي دې ته بابا وي زمونږ دومره عزت کوي چې داسې خپل بچی هم د چا نه کوي کزما چې دې عزت کوي نو کوټه کې اسې ناس کوټه کې خو اسې ناس ته اسنو دا هم دلته غټه یو همدردی ده کنه دا کور یو دوا درې کمرې دي کیچن دی ور سره خو کې چې دنو ور کوټې د غواګانو درولو زم پکې دي مطلب ک په کرای ور کې هم دا 15 شپږ زرو په یاد 23 زرو په بده ځکه په کرایم هغه دوی ته ور کړې دي چې زه دا ابي بابا پکې ناس یو هغه احسان دي چې ابي وای چې دوی ما واړه ځان سره چې دنو لوي کړی دي دا همدردیان شته دلته خو بس مسله ته چې ورال غریبی د خلکو اوس دا به د سمره مشکلات سره مخ ده دا تاسو ګوري ابي کله اختر راشي نو د بس اختر مخې دی روزه روانه ده د دې روزي څنګه تنظیم دی اختر راشي نو کپڑا پیزار بس روزي په کپڑا پیزار نه نه دي کړی کومال خپل زونه وکي هغه خپل تار وکي هغه وګاندو منګر خپل ځان لانی دي کړی خپل ځان لړ په نشته چې پسې ویسو د سې نورې بډای غانې د لکپلې راولېږي چې زه هون دا زما دا واخله نه نه خپل ګانډه خپل ورونه خپل خپل لاغه لاره کې خراینه لاله کوي اچا لاله دي کړی نورې او د روزې تیارې هم څنګه د سه سودا مودام کړی دا چې الله لاله چریق مقرر کړی د سې کور لاره وړي چې پاران د چې په چټای د دینو خو ځان دا ټول کورونه چې ځان لا غوا خوري منګل ما غوا فنګل راولې او ځان لا صاحب خوري منګل ما صاحب راولې او خو ځان لا خو پاران دی خو لو خو پاران دی اسکو خلک در سره تاون ډیر کوي خو صرف مسله دا ده چې د بابا علاج دی کنه هغه کاند جی دا د وسو په کار دی کنه نو اندري زره په 200 درې زره می ساري وی پاتې ګولو لا ور کړی دی یو خپل ته دومره ګران شو او ځل څنګه پیدا کېد لا ګنې ته څنګه کاتل چې مرګري لا بسلا په د ابي په دې عمر کې لک خلکو ته عجزي وی تاسو کمزوري بابا هم کمزورې د پوی ضرورت شو دو چوس کی یو گلاس او هغه می خرڅه کړی دا ولاره باندې دوم نه میرا باندې چې چې ما کا می څالور کا سره وړي غوا دی ولي خرڅه نو دې سړی نه خرڅه کړل نه علاج نه علاج نه می خرڅه کړل یو غوا نه فقط نور نه څنو د سې سومره روپې به اوسه پورې د په علاج لګی دي او دې ولا 3000 نه ډیر لګی دي څالور کال را ته پری وته چې تا تی را کی هغه کې د مم سي په سپاتال چې په وزغلو بلې را کی هغه کې د مم سپاتال چې په وزغلو انا پاروس کال دی لیا واړه اختر په سار ته دا سخ شوې ده نو بیره کتن دی پاتې ده ډاکټرانو چې کله عمر زیات شي د تاسو مشرانو نو یغوله به لکه خخ خوراک پکاري پروت میوه ولا پکاري کله پروت او میوه خوړلې میوه پروتونه نشته چې څه شي خپل ډوړې خورا او خپل ګلې پس نور پروتونه نشته د سې د سونګولې یا ځال پخ کلی یا شلون وی چاتاو دی کلی یا مونږ تاو دی کلی یا ورتس اګه خرونه شوم لیسنګ ته ودوي تاسو مونږه تا وی جو راچو او دا تا ودوي کړي ته جوړوي د چلې الله اندار تی پازات تی لیا الله په تاسو رالي دی غول لم الله زمون جریه و ګرځولې اغه لیا الله تر راکه د لیا الله نه تم لرو دی چانم تم نه لرم
چې لی الله یې ښې پاران در راکوي چې یو څوک مهربان شي، نه یې جنم نه پېژنم، د وره له راشه ور وډه به یې هم خورې جادر نه نهباس هغه لی الله نه تمه لرم، د چا نه نه لرم. او الله یې د داسې ځینه راکوي چې زه ترې خبر هم نه یم چې دا څوک راغلی کورله. خو دا چې کمی دي په دې ګزاره نه کېږي که نه، علاج خو پرې ونه شو اوسه پورې علاج نه غم مېله خرڅه کړل، یو شل زره پرې ولګېدلی، یو څه به پاتې شوي. هغه مې هغه مالمې راله رالېږئ چې دا سړی په پېښور له ویسو، ځان له به د لږې نه مرو. تا دوه درې ځلې وویل چې دا سړی پېښور له ویسو، نو تاسو ته چا ویلي چې په پېښور کې علاج کېږي؟ ولې نه کېږي، خو چې چا بوته څوک یې بوځي؟ زما داسې زامن نه شته، ملا تړلي چلته ته کښېني، دا خو کېناستنه غواړي. مونږ یې په ډاډه اړو، دوی ته یې په ډاډه راړو. مونږ خو ښځې سي نو ساتلی شو، او نه کا نه بله چې کله خدای پاکې د ښه کېدو قسمت کړی او ښه به شو، چې نه به نو څه به پرې وکړو نور. قدرمنو ابۍ وایي چې د کاکاجي علاج په پېښور کې کېږي. دوه درې ځلې په خپلو خبرو کې وایي چې که پېښور له چا ویوړو نو علاج یې کېږي. یو غوای د هغه هم په دې عصرې باندې خرڅه کړې ده چې ځه په دې باندې د علاج وکړم. هغه پیسې په موجوده علاج باندې په دوایانو لګېدلې دي، دومره ګرانې ته وای نه دي چې په 3,200 روپۍ باندې یو پلته ګولۍ د ته راوړي او ورکوي. بابا دماغي طور هم کمزوری شوی دی، په دې نه دی پویا چې څه خورم څه څکم، څه ته زړه کېږي که نه کېږي. د داسې قسمه مریضانو خصوصي کیر پکار وي، خصوصي خیال پکار وي، د هغه د خوراک، د هغه د جوسو، د هغه د پروټو. خو دا به دلته د دالو د هغه وسنې کېږي، کله کله شوملې راوړي ګاونډیانو ورله، نو هغه کې لږې شانې وریجې واچي، هغه ګرمې کیو په هغې پسې روټۍ خوري. اوس روټۍ له پیسې پیدا کی او که علاج له پیسې پیدا کی، دا غټ د دوی سره چې دنو دا هغه روان دی چې دا کور څنګه وچلی. ابۍ په خپله هم ډېرو سیزونو ته زړه کېږي، کله ابۍ غم خادي چاکزي واده له غمونو له نه مې غم پریښی ده او نه مې خادي پریښی ده، ور دوی ته ځان رسولی شم او کله خپلې غوټې سازمه. غوټه کې دلته خو رسم و رواج ډېر دی، واده له څه وړئ؟ تر وړې نه وړم، چا سره چې چا مریضي داړۍ چینی مې سس تخر کې اخېستې وسې وړم، اوس یې سبا له میله دې له یو په دوه راوړي وي دې راکه پرون داړۍ چینی راوړې ده، نن دغه وخت دی. او چې ته ویسې بیا نه راوړي؟ خوالې نه راوړي، زما داسې داسې د چا مړی ژوندی مې نه دی پریښی، نو مې چا ته پوس پریښی دی، دې کلي کې مې د چا نه دی پریښی، سارا مې نه دی پریښی. الله راله وم دا هغه الله چې فیصله کړې هغه راکوي، پران دی راکوي، پران دی څه شی م راته کم نه شي، چې کوم ځینې لږ راکه ته خلاص شي، پړک مې ولېږي چې دا شی خو خاتم دی، الله یې د بل طرفه راولي. اوس ډېر خلک به تا خبرې اوري، هغو ته به څه وایي چې څه وکړي؟ علاج دې کاکا له وکړي؟ چې دوی له علاج وشي نو زموږ د لږې نه مرو، خو پران د ډوډۍ خورو، خو دوی له علاج په کار دی چې دا مړی راته پروت دی دغه شانه. چې دا علاج وشي او ښه شي نو بیا مزدوري کوي؟ چې فعال وی نو ام پروت وی راته، خو چې لیوانی نه وی، چې روغ وی چې لیوانی نه وی. ابۍ وایي چې بس غټ ارمان مې دا دی چې د ده دا علاج وشي، نور هر څه خورو. داسې نه یو چې نهر ناست یو، ګاونډیان ورله راوړي خوراک کله څه کله څه. د دې ځای رسم و رواج هم ابۍ پالي، خلقو کره غمونو لمزي، غم کې هم خلکو سره ودرېږي، خادۍ کې هم خلکو سره ولاړې وي، خادۍ هم ورسره پالي. او کله د بیمار څوک وي، بیمار پوښتنې له هم ځي، او دغه شان د کاکا پوښتنې له هم خلک راځي. ابۍ د هغوی هم خیال ساتي چې ښه خوراک پرې وکړي. یو قسمه د کاکا د دوی چې کوم سربراه دی، د دې تپوس له راځي، نو چې هغه خپه لاړ نه شي دې تر نه. خو د دې ټول هر څه دپاره ضرورت وي د مالی تعاون، او دغه مالی تعاون ورسره چم ګاون خلک د خپل وس مطابق کوي، خو دومره نه دي چې ورسره د دې علاج پرې پوره شي او د ابۍ حالت بهتر شي. ګاونډیانو ورله کور ورکړی دی چې زه په دې کې اوسېږه، ډېر د پخوانه په دې کور کې اوسېږي، څه قسمه کرایه څه ترېنه نه اخلي. خو بیا هم اوس مسله دا ده چې بابا ځای په دې پرېوتې دی. ابۍ وایي چې دماغ یې خراب شوی دی، وایي چې په دې کټ کې دی، خو چې دماغ یې ټیک وي. اوس د دې علاج دپاره بس د ټولو غټ هغه دا دی. تاسو د ابۍ خبرې مو اورېدلې، د بابا حالاتونه هم خبر شوی، د دوی مشکلاتونه هم خبر شوی چې کله شوملې ګرمې کې هغې سره روټۍ خوري او کله دال میله وشي. اختر را روان دی، د کپړې او د پیزارې تمه نشته چې زه نوي کپړې وکړم، پیزار وکړم، یا چې د نو د اختر خوشحالۍ ومانځم، دغه تمه نه لري. خو بس چې کوم ارمان لري هغه دا چې کاکا دماغ لږ ټیک شي او لږې خوږې خبرې ورته وکړي، او په دې کور کې چې دی نو دی
لکشانی د سربرا کردار چې د نو ادا کی هم بدغه اراده سره مونږ هم راغلی و چې د داسې یو خاندان نه تاسو خبر کو ساسو تبا الله تعالی وستر کړی وي ساسو به وس کیږي استطاعت به وي کیدای شي تاسو په زړه کې رحم راغلی وي دې خاندان سره مرسته کول غواړی د بابا علاج باندې به چرته یو نیم لاک دوه لکه روپۍ کیدای شي راځي د دوی علاج کول غواړی یا داسې چې په خپله ډاکټران یې د دې علاج پری کول غواړی نو په سکرین باندې تاسو زموږ نمبر ښکاري په دې نمبر باندې تاسو موږ سره تاون تاسو رابطه کولی شئ د دې خوند خاندان سره تاسو چې د خپل تاون کولی شئ ساسو مالی یا خوراکي تاون چې کوم وي دا به موږ دوی ته رارسو او که تاسو په خپل لاس رارسوئ هم به تاسو ته چې د موږ د دې ټول معلومات درکو تاسو په خپل لاس هم رارسولی شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو پیغام چینل په پښتو چې کوم مرګري راغلي و ډیره مننه. او تاسو چې کوم دا خیر کار شروع کړی دی د کوم یتیمانان دا کوم اپاهجو د دې لپاره چې تاسو کوم پیکیج کړی و هغه بلو زما په میډیا باندې مو کوتو او تاسو زه مطلب دار د دې زه مبارکباد هم تر کوم چې دا کاري خیر هم پیدا کړو. زه په خپله چې څونه دا فلاحي تنظیمونه چې په هغه کې څونه یتیمانان دي څونه بې وسه خلک دی د هغوی زه د خپل وس مطابق مرسته هم کوم ما مخکې کړی ده زه بیا هم کوم او زه به دې علاقه کې به دې وطن کې چې څونه صاحب جایداد خلک دی څونه کاروباري خلک دی څونه دیجی سپید پوش خلک دی هغو ته هم زه دا ریکوست کوم چې آیا چې څه مطلب دا د خپل ماشوم له خپلو بچو له خوښوي داسې په یتیمانانو باندې لاس راکاږئ داسې یتیمانانو باندې پام کوئ دام مستحق دي دام حقداران دي هغه ته احساسیې کمتری چې کوم دغه به دې ماشومانو کې دی یا به دې کوم اپاهج دي کوم پکې انکې وسې نه کیږي د هغوی پړه کې یو احساسیې کمتری چېره روژه روانه ده په دې روژه کې به مونږ څه کوو اختر را روان دی زمونږ ته سر سوری نشتی نو د دې سر سوری او د دې خلکو دپاره زمونږ په شانتې بلکې زه ته دا نه وم زه یو عام سړی یم یو غریب سړی یم ښه خلک زما نه شته دی تکنه تکنه خلک شته دی صاحب جایداد خلک شته دی هغوی ته هم زه دا ریکوست کوم چې کو روجۍ کو هغه اختر وي په هغه کې دوی میروي یو قسم له د عزت تغوله ورکوي چې د هغوی پړه کې دا احساسیې کمتري ختمه شي. دا زما یو څو خبرې وې ستاسو د پیغام ټي وي چینل په واسطت باندې میډیا ته هم دا وامه عوامو ته هم دا وامه چې آیا دې خلکو ته ایسې ولا وکړي نن به ته دا وم چې ایسې په هر څه کې کوي. ډېره مننه. جی قدرمنو کتونکو د پیغام ټي وي د طرفه مرسته پروګرام په بیاپ باندې سه خلکو زموږ سره تعاون کړو دا هغوی په تعاون باندې چې دنو دا څه قسمه سیزونه دي رمضان پیکیج دا چې دنو دي خاندان ته د پیغام ټي وي د طرفه چې دنو حواله کوو که تاسو هم د دغه رنګ مختلف قسمه غریب او بې وسه بې کسه خاندانونو سره مرسته کول غواړي نو تاسو ته په سکرین باندې زموږ نمبر ښکاري په دې باندې موږ سره رابطه کولی شئ. د نننی مرستې پروګرام اپیسوډ سرته رسیدلی دی د بل پروګرام پورې خپل کوربه وحید خان تاجک ته اجازه ورکړئ. تاسو په لوی او مهربان رب باندې سپارو. د الله پامان.